شمشاد تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه نه کلیمو منه په دې له چروغ جوړ خوشاله بس د خاري راپور برخه ده نن هم د کابل خاري وی بل سیمه ترغلی دلته د خاريانو سر خبر اتره ولرو د وضعیت په اړه د بیو د لوړوالي په اړه به مو سر خبر اتره ولرو د نن د خاري راپور مر سر تر پای وګورئ د خیر راپور ډیر قدرمن لیدونکو اوس مونږ یو ګران دوست او مارسیډیز ډرایور دی دې سره خبره ترې کوو د کاروبار په اړه او د نظام په اړه چې نظام بدل شوی دی دوی راضي دي او کنه دي سلام وروره جوړې خی خیره د کراري ده ډیر مننه ژوند اوس ستاسو نوم احمد الله احمد الله جان خپل هم دلن کې مارسیډیز چلے هم د غلن کې کار کوو کلندرې ما کلندرې څومره وخت کیږي تقریبا درې کال کیږي د حکومت چې بدل شو ستاسو په کار باندې تاثیر کړی دی کنه زمون کار مې نیم پنی ما اثر کړی دی څنګه نیم پنی مثبت که منفي منپی ولی په دې چې مخکې به مثال 200 روپۍ پیره لګیدله اوس 1500 لګینې 200 روپۍ پر کې کړل ها او ستاسو بیا دلته منشان دي کنه دوی پیسې جمعي مخکې جمعولې اوس هم جمعي او کنه نه اوس خو چې نظام بدل شو دوی چې دا مولوی صاحبانو دا من کړو چې پیسې ما اخلي مرسیډیز نه مخکې چې دا پیسې اخیستلې دا د کوم دولتي اغې نه ورتول شوی او کنه خپل اخیستلې دا چې پروژه وا پروژه جوړ کړې په پروژه په تاغه باندې پیسې اخیستلې د چی پروژه وا ترانسپورت پروژه ها تا نه لرم نه مننه خیر اوس ډیر قدرمن لیدونکو زمونږ ګران دوست مونږ سره ولاړ دی ځان په دې لاره تیرېده ما باندې غږ وکړ چې زه تاسو سره خبرې اترې کوم مرکه کوم د خپل زړه راز تاسو ته وایم سلام وروره جوړې ښه جوړې وروره په خیر خیر او خیرت ده ډیر مننه ژوندې اوسې ستاسو نوم محمد اکبر ده مانم ده ښه څه وظیفه لرې بس سټوډنټ یم ښه ښه د څه شي لکه تعلیم کوم خپل هغه اوس ختم شو نو ارزه اوس نشو ورتلای نو دغه طالبانو د واجب نه طالبان د موږ د درخواست ده چې دا کوم پرشل دوی غورځولې ده باید دوی لیک دا کنټرول کی او خپل نظام باید خپ بغه باندې ونیسي د چا باید دار او ترس باید چا سره نه وي خپل کار روزګار ته هر سړی باید راوځي نور که دوی ډاډ ورکړي چې هر څوک کولای شي ان اته دولتي مامورین کولای شي خپل کارونه تراشي دوی ډاډ ورکړي دوی په جامعه کې د سې نور خلک شتري چې دوی نه استفاده وي هغه وکړي د موږ نو دا درخواست ده دوی ته چې تاسو خپل هر څه په خپل لاس کې ونیسي اسلامي اماراتو ته موږ ډیر غلرو چې اسلامي قانون به راشي ان شاء الله موږ مسلمانانی دوی مسلمانان دي خو نظام باید دوی یو شی جوړ کړي د ډیر غلطي د سي د خلکونه موټر او شی نه ډیر ارته واخل د خلکونه بالکل د امارات پراتلو سره په ټولنه کې څه تغیرات راغله دا تغیرات راغله لکه د روپی تغیرات راغله کرنسی ډیره راټیټه شوې ده د افغانستان تیل د موټرو قیمته شوې دي پکې نور د خوراکي سامان د قیمته شوې ده او ډیر د څه فرق راغله تقریبا 15% فرق ډیر راغله که فکر ورته وشي مثبت تغیرات هم راغلي دا قیمتي او دا کاروبار خرابیدل دار څه بیرته جوړیږي خو مثبت تغیرات هم ډیر راغلي بالکل دا راغلي دي او دا باید د خپل وخت سره د خپل ټیم سره باید دا جوړ شي او که دا جوړ نشو دا خلک داسې لکه خلکو ډیر کارونه خراب دي او خلک باید دې ځان نو افغانستان نه بزید افغانستان به پریدي بیا بلې خوا ته به کوي ځان تاسو نه ډیر مرو قدرمنو لیدونکو زمون ګران دوست رکشا لري دلته ناس ته دم بیکاره او د سم خبره ترې کو چې څنګه بیکاره ناس ته دغه ورځ کې نو کاروبار ورځ خو ټول کاروبار د پاره دغه کاروبار وخت بیکاره ناس سلام وروره جوړه السلام علیکم تاسو خاص صاحب خیر را لای ډیر مننه ژوند اوس تاسو نوم مانم صفی الله مومند صفی الله جان څنګه بیکاره وي یاره دا سورځی کیږي چې کارونه نشته کارونه باندې ډیر اثر ورزیدلې دي هیڅ کارونه نشته دي ولې په اثر ورزیدلې دلیل څه دی دلیل دا ده چې مخکنی حکومت لاړه اوس اسلامي امارت راغی نو په دې وجه باندې ډیر کارونه زمونږ پر شپو باندې نور کارونه باندې ټولو باندې اثر غورځېدلې او په خپل د امارت ناراضي استه وکنه یار دغه سي کسان کدا چیرته اوس مونږ یې ګورو د طالبانو په جامه کې ډیر کارونه کوي دغه سي کسان نه مونږ ناراضي تاسو په ما کسانو ته چې د طالبانو نه ډاریږي اوس لري یو ډار ده بار نه راوځي او کراوځي غواړي چې دا وطن پریدي او وتختي هغه تاسو ته پیغام دی هغه ته خو زما دا ډیر پیغام دی
زه اوس خپله میدانوی ته تللی یم، یو دربس مې وړی و، هلته مې خویندې ولیدې، دا نور رونه مې ولیده، ډېر مې په زړه درد و که بېرحمه پراته وو. نو ټولو ته دا زما درخواست دی چې طالبان چې دي دا مسلمانان دي او نورو ملکونو ته مه ځئ، او طالبانو ورونو چې دا کوم ته پیغام تاسو ته کړی دی چې راځئ تاسې راشئ خپل کارونو ته راوځئ، نو دو خپله دا پیغام تاسو ته هم درکړی او موږ هم دا ټولو ته اطمینان ورکوو چې راځئ خپلو کارونو ته راوځئ، که څوک دفاترو کې کار کوي، که څوک داسې نور کارونه کوي، باید ټول راووځي په یو اتفاق باندې چې خپلو کارونو ته راووځي. تاسو نه ډېره مننه. ډېرو قدرمنو لیدونکو، دا زموږ د نن ورځې خیری راپور چې ستاسو ته نه حضور ته مې وړاندې کړو، تر بل لپوره پورې تاسو په لویو بخون کې خدای سپارم، الله مو مل شي.